بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. د تدبر قرآن دپارا منگا سو اصول او مبادی بیانول د هر سنمک کے اسماء د قرآن کریم پی جندل پکارو چکالت یو آیات کے سوچ کے نتبا گورے چپدے کی تعریف د قرآن کریم دے کہ حکمت نزول د قرآن بیانی کدانی نبیابا د چا سر خطاب کئی نبیابا د منقاد سر کئی یا د غیر منقاد سرا کہ د غیر منقاد سر خطاب کئی نو آغا سالور ڈالے وی نو تباگوری چه دا کمی ڈالے سر خطاب کئی یو ڈالو مشرکین دیما یهود درما نصارا او سالورما منافقین مشرک سوکو مشرک آغاو چاگه دا اللہ سرا دا اللہ پا صفاتو کی بل سوک شرک وی صدار گرزو دا مشرکین سالور قسمہو مشرکین بالعباد الصالحین مشرکین بالملائکہ مشرکین بالکواکب مشرکین بالجن نو تبا گوری چه دا کم قسم دا مشرک سر خطاب کئی بیا شرک دو قسمو شرک اعتقادی او شرک فعلی نو تبا گوری چه بکمی او قسم دا شرک باندی رد کئی پا شرک اعتقادی رد کئی کہ پا شرک فعلی باندی رد کئی بیا شرک اعتقادی سالور قسمو شرک فی العلم فی التصرف فی الدعا او فی العبادت او شرک فعلی دعا قسمہ داغی مشہور تحلیل دا ما حرمه اللہ او تحریم دا ما احلہ اللہ نو تبگور چه پا کمی او قسم باندے رد کئی پا یہودی باندے رد کئی کہ پا نصرانی باندے کئی کہ منافق باندے کئی نو منافق بیا دو قسم ہو یو منافق اعتقادی او دیم منافق عملی او داغی تفصیل منگاو کو کدانی نبیا بیاو دا اصولو نبیانی یا دا اصولو مهماونا یا دا اصولو ممداونا اصول مهمہ اثبات دا توحید اثبات دا رسالت صداقت الکتاب و ایمان بالآخرت اصول ممدہ جہاد انفاق تنظیم او آداب اصول مهمہ اثبات توحید نو اثبات توحید قرآن کریم بمختلف عنوانات باندې کئی زکدا ہم مسئلہ مشرکین و اللہ خالق مانا رازق مانا مدبر دا عالم مانا مزنے کول حجنے کول خیراتنے کول خود الوہیت دا اللہ نے انکار کو یواز الہ نہ مانا نورم آلہ منل نو اثبات توحید کئی بینوان دا الہ کلب اثبات توحید کئی بینوان دا تحمید کلب اثبات توحید کئی بینوان دا تسبیح او کلب اثبات توحید کئی بینوان دا برکت سنج مسئلہ توحید پا مختلف عنوانات بیانی نو دی دشمن او دی خلاف بمخفل کار کئی نو کلب الخصومت والجدال جگڑ بدر سر کئی کلا التحیل و توسل بالوسائل الشرکیہ
وسائل با پیش کئی چی دا منگا وسیلہ دا منخو اللہ منو خدا و تا وسیلہ گرزو کلا اتخاذ الولد للہ تعالی او کلا التقول والاللہ کلا افتراء للہ تعالی او کلا اتباع الظن او کلا اتباع الآباء اب اخفل دلائل پیش کئی او تا تب مقابلہ کئی استاب خلاف کئی استاب دشمنی کئی اس بات توحید اللہ فصلور طریقو باندے کئی کلا پا دلائل و اقلیہ باندے نو دلائل اقلیہ بیادری قسمہ ذکر کئی دلائل اقلیہ محضا دلائل اقلیہ اعترافی او دلائل اقلیہ الزامی مسکت للخصم او داغی مثالنا من پیش کر کلب دلائل نقلیہ نو دلائل نقلیہ دو قسم دی اجماعی او انفرادی کلب دلائل نقلیہ اجماعی پیش کئی کلب دلائل نقلیہ انفرادی پیش کئی نو انفرادی کلا من الانبیاء کلا من العباد الصالحین کلا من الملائکہ کلا من الجن او اغی مثالنا اغمنگا و خودل دلائل نقلیہ اغی مثالنا مغخیر دا انبیاؤنا دا صالحیننا دا ملائکونا دا جناتونا نو کلا کلا با اثبات دا توحید کئی پا دلائل وحیہ باندے دلائل وحیہ یعنی وحی اللہ دا دی کڑی دا وحی اللہ دا دی کئی امر دا دی کئی حکم دا دی کئی نو اولے نمانی دلائل وحیہ اغا پا مختلف طریقوں کل عام او کل خاص دلائل وحیہ لگا سورة الانبیاء پینزوشتم آیات وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ منگا وحی کڑی دا ہر یو پیغمبر تا سورہ انبیاء آیت نمبر 25 پینزوشتم منگا وحی کڑی دا ہر یو پیغمبر تا انہو لا الہ الا انا فعبدون چنیشت الہ حاجت روا مگر زیم زما عبادتو کئی دارنگ یو دیر شمیان سورہ بنی اسرائیل کی وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ فیصلہ کردی دستا رب وحی کردی دستا رب اللہ تعبدوا إِلَّا إِيَّاهُ چه عبادت بنکوی بید اللہ ند بلچا دارنگی سورہ انبیاء دو اجتماعات کے لا تجعل ما اللہ الہا آخرا اللہ وحید دے کڑگا لا تجعل ما اللہ الہا آخرا دا اللہ سر برسک الہ مگر زوا دغسی سورہ نحل آیت نمبر 51 یو پنزوستم کے لا تتخذوا الہین اثنین انما هو الہ واحد لا تتخذوا الہین اثنین دو آلہہ مگر دوئی انما هو الہ واحد بے شک دا اللہ حاجت روا دے یکیو اللہ دا دے وحی کڑی دا او دا دے حکمی کڑی دے کل انفرادی خاص لگا سورہ کہف آیت نمبر 110 انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد یوحا الی سورہ کہف آیت نمبر 110 یوسلسم انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد ما توہی کولشی چه مددگار ستاسو حاجت روا ستاسو حاجت روا دے یکیو دغسی سورہ آل عمران اطلسم آیات شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو بیان کئی اللہ وحی کئی اللہ چه
شان دادے نشتے حاجت سر کا ان کے مگر یو اللہ دے. دوسی سورہ یونس بن لسم آیات سورہ یونس آیت نمبر 15 قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي. زتابی نیما مگر داغی چی وحی کولشی ماتا چی اللہ سے حکم گئی زد آغی تابیم زد اللہ دا حکم تابیم. دا دلیلی وحی چی وحی اللہ دا دی کڑی دا امر دا دی کڑی دے حکم دا دی کڑی دے چی بے دا اللہ نبل الہ اور بے دا اللہ نبل حاجت روانیشتے. سنگ چی اس بات دا دی توحید کئی پا مختلفو دلائل باندے کلا پا دلائل عقلیو کلا پا دلائل نقلیو کلا پا دلائل وحیو. نو اس بات دا رسالت چے کلا کئی نو چے پر رسالت کم اعتراضو نکی گی داغی جوابو نکی. پیغمبر پاک باندے اعتراضات نو داغی جوابو نا اوغبا سورہ بقرہ کی انشاءاللہ منگا قل من کان عدو لجبریل کی بیانوں کلا بستا پا استاز تے پیغمبر پا چاچ بوہی راڑا پا غی اعتراض کلا پیغمبر پا مرگری اعتراض کلا پیغمبر پا کارونو اعتراض کلا پیغمبر پا وینا اعتراض چبل بسنونوی بیدے ڈوڑائی ولی خوری دے بازار کی ولی گردی مال حاضر رسولی اکل طعام و یمشی فی الاسواق دا سنگا پیغمبر دے چھ دے ڈوڑائی خوری نو دام سے اعتراض دے چھ ڈوڑائی خوری خو معترض آگو زان لا اعتراض لغائی گوری اگا دانے گوری چھ ٹک دے و غلط دے. دا معترض دا قانونی چھ دے اعتراض لزائی گوری پختانوی دا اغیگڑی پہ یو پسکانم خیگڑا کی گزارے پیوشی دا معترض خو بس اعتراض لزائی گوری مجھے پہارا طریقی خوچ آغا زڑس پکی او اعتراضو کی دغا سے دے با اعتراض کئی پا پیغمبر صداقت دا رسول باندے کلا پا صداقت دا قرآن با اعتراضو نہ کئی چدا سنگا کتاب دے چدے کے داوئی دے کے داوئی کلا پا قیامت قرآن کریم چے کلا دا ثابتی اور ذکر کئی نو دا مقاصد اربعہ پا دی باندے قسم ذکر کئی پا مقاصد اربعہ باندے قسم ذکر کئی دا پار دا اثبات شہادت قسم پہ ذکر کی نو سالورم طریقہ دا قرآن دا الحلف قسم دا قسم تفصیل رستو کہو کلا کلا شہادت ذکر گئی او شہادت پا مانا دا قسم دے پا دے مقاصد اربعہ باندے کلا شہادت پا توحید باندے لگا سورہ آل عمران اطلا سمیات شاہد اللہ انہو لا الہ الا ہو بیان گئی اللہ شہادت گئی اللہ سو مطلب بیان گئی اللہ حکم گئی اللہ انہو لا الہ الا ہو چھ شاندہ دے نشتے آجت سرگون کے بغیر دے اللہ نا شہادت پا توحید باندے شاہد اللہ انہو لا الہ الا ہو بیان گئی اللہ شاندار نشتے آجت سرگون کے بغیر دے اللہ نا کلا شہادت ذکر کئی پا صداقت دا قرآن کریم لگا سورہ نساء آیت نمبر 166 گو رہی یوسل شفقشویتم سورہ نساء آیت نمبر 166 یوسل شفقشویتم
شهادت بصداقت دا قرآن کریم لیکن اللہ یشہد بما انزل الیکا انزلہو بعلمہ سورہ نساء شپگم سپارہ آیت نمبر 166 یوصل شپگ شویتم شہادت پا صداقت پیغمبرم دے و شہادت پا قرآنم دے لیکن اللہ یشہد بما انزل الیکا لیکن اللہ شہادت کی بیان کی باغا چرا لے گلے دیتا تا انزلہو بعلمہ را لے گلے دیلرا اللہ سرد اخبر علمنا یعنی سمطلب دا اللہ علم بدی باندی ہو چھے انسانا اللہ سنگ کتاب پکار دے چتوا یارا زن شمزدہ کولے و زنم پوئی گما ولی اللہ تا پتا نوا چتب ہم بدی انسانانو کی پیدا کی گی نو دا سی کتاب راولے گا چتب نو پوئی گی تب پوئی گی خود زان نکاڑے کتوا تا اہمیت ورکی بیا بیتا پوئی گی لیکن اللہ یشہد بما انزل الیکا انزلہو بعلمہ را لے گلے دیلارا سرد اخبر علمنا دا اللہ علم بدے اوچے انسانان اللہ سنگ کتاب پکار دے نو آغاسی کتاب اللہ راو لے گا انزلہو بعلمہ را لے گلے دیلارا سرد اخبر علمنا نو شہادت پا قرآن کریم دارنگی شہادت پا صداقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندے لگا سورہ انعام نو لسمیاتو گو رئی سورہ انعام آیت نمبر 19 نو لسما قل ایو شئین اکبر شہادتان وای پیغمبرہ کمیو سے دیر لوئی دے پیدبار دے شہادت قل اللہ شہید بینی و بینکم دی بغلیشی نچے دی غلیشی نتوایا قل اللہ شہید بینی و بینکم وَيَا اللَّهَ گوادے پمین زمان میں تاسو کے وَوْحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ أَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى قُلْ لَا أَشْهَدُ قُلْ إِنَّمَا هُوَ إِلَهٌ وَاحِدٌ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ شہادت پہ اثبات در رسالت دارنگی سورہ رعد درسالو اختمیاتو گرئی سورہ رعد درسالو اختمیات آیت نمبر 43 سورہ رعد دیار لسم سپارہ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا وَاِي کافران نیتلے گلے شوئے قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَاِي پیغمبرہ کافی ہے اللہ گواپ من زمان من استاسو کی شہادت دا اللہ پہ اثبات دا رسالت قل اللہ شہید بینی و بینکم ومن عنده علم الكتاب وایا اللہ گواہ دے پمیان زمان میں استاسو کی کافی ہے اللہ گواہ پمیان زمان میں استاسو کی سزا پیغمبر ما اللہ را لے گلے ما رسول امدہ اللہ شہادت پر رسالت باندے
کل شهادت ذکر گئی پا اثبات دا قیامت چه قیامت بخام خارازی لگا سورہ یونس آیت نمبر 53 گو رئی سورہ یونس 53 آیات قرآن مضبوطی دا خبرہ مقاصد اربعہ وَيَسْتَمِدُونَكَ عَقْمُنْهُ تپوس کا استانا آیا رشتہ دا قیامت وَيَسْتَمِدُونَكَ عَقْمُنْهُ تپوس کا استانا آیا رشتہ دا قیامت تا تو قیامت رشتہ دے وَيَسْتَمِدُونَكَ عَقْمُنْهُ قل ای وربی انہو لحق و پیغمبرہ ای نعم آو وربی زمانی پا اللہ باندے قسمی انہو لحق چدا قیامت رشتیا قسم پا قیامت قل ای وربی انہو لحق وما انتم بمعجزین او نئی تاسو خلاصی دن کی دا اللہ نا دارنگی سورہ سبا آیت نمبر 3 درمیات سورہ سبا دو اجتماع سپارہ درمیات وقال الذین کفروا لا تأتینا ساعة وائی کافران را بنشی منگتا قیامت قل بلا وربی لتاتینکم وائی بے شک ورازی قیامت وربی زماد پا اللہ باندی قسمی قسم پا اس بات قیامت لتاتینکم خمغارا بشتاست قیامت عالم الغیبے زما دے قسمی پر اب آغا رب چاگا پواد پا غیبو باندے لا عزبوان مسقال ذرت فی السماوات ولا فی الارض ولا اصغر من ذالک ولا اکبر الا فی کتاب مبین اس بات دا قیامت باندے قسم نو دا مقاصد اربعہ علیہ پدی باندے قسم ذکر گئی شہادت ذکر گئی چدا حق دی اور رشتہ دی توحید اللہ لثابت دے رسالت پیغمبر لثابت دے قرآن رشتے نے کتاب دے قیامت بخامخا راضی سالورم طریقہ دا قرآن کریم دا الحلف قسم دا اثبات دا دعوی دا بارا قسمم دے لگا یو سڑے پا بل دعوو کی یا با دلائل پیش کئی گواہان با پیش کئی او یا با قسم ور کئی نو قسم باندے مدعا ثابتی کی عرب وی فَإِنَّ الْحَقَّ مَقْدَوْهُ سَلَاسٌ فَإِنَّ الْحَقَّ مَقْدَوْهُ سَلَاسٌ يَمِينٌ أَوْ لِقَاءٌ أَوْ جَلَاءٌ خبرات بدریو سیزنو ثابتی گی یمین او لقاء او جلاء یا قسم یا مخامخ کی دل یا ظاہر دل بدریو سیزنو بانی ثابتی گی فَإِنَّ الْحَقَّ مَقْدَوْهُ سَلَاسٌ یمین او لقاء او جلاء خبر ثابتی کی بدریو سیزنو باندے یا پا قسم یا پا مخامخ کے دو یا پا ظاہر دو دارنگے یو شاعر دا عرب وی فل معشوقیتا حلفتو ولم اترک لنفس قریبتان ولیس وراء اللہ للمرء مطلبو حلفتو ولم اترک لنفس قریبتان وَلَيْسَ وَرَاءَ اللَّهِ لِلْمَرْءِ مَطْلَبُ ما خود ارتا قسم خور شک میں اللہ پرین خود
نو دا الله باندې قسم ناخو بل څه شي چې زه په تعالی یقین درکما قسم په ګڼو معنو باندې راځي او معنی د قسم هغه باندې ځان پوه کوي دا نه چې تار څه په یو کو تکوي قسم کله په دې معنی باندې چې مقصود د قسم والا د حالف د قسم خور دای چې دا مقسم به چې د مالک د نفع او د نقصان هغه مقسم به مالک د نفع او نقصان ګڼي په چا چې قسم خوري هغه مالک د نفع او نقصان ګڼي چې د نفع نقصان ورکول شي نو پاغه باندې قسم خوري مطلب دای چې ګزه په دې خپل خبره کې درو جنما پچا چې می قسم خورو نو هغه د مالا نقصان راکی لګته وای پرون وریاځوا بل سره نوې پرون چینو تو قسم په خدای دې چې پرون وریاځوا څه مطلب کذب درو وام پرون وریاز نوا نو قسم په خدای خدای دې قسم خوړو مقسم به خدای دې الله دې نو توای کذب درو واما الله دې ماته نقصان راورسي د دې قسم معنا دا قسم قسم بغیر د الله نه بل چا باندې ناروا دی بلکې شرک دی کفر دی حدیث کې راځي من حلف بغیر الله فقد نو کفر وکړه یا د شرک وکړه او دا شک دراوی نه دی چې نبی علیہ السلام کفر ویلوی که اشرک ویلوی خودی دوارو کی یو دی من حلف بغیر اللہ فقد اشرک چاچ بغیر دا اللہ نا پا بلچا باندې قسم قول شرک اگو دارنگی حدیث کے راضی من کان حالفا بغیر اللہ سوچ قسم خوري نو قسم دی پا اللہ باندی خوري ومن حلف بغیر اللہ فلیستغفر اللہ چاچ بغیر اللہ نا بل چا باندی قسم خورنو دیوے توبہ و باسی دکا شرک یو کا کفر یو کا زمان پا پختانو کے پلوی زوان بادی بے قسم خورو پا پیر بابا بے قسم خورو نو چې خبره به وکړه ابل به ورته نوې داسې نه ده نو د بازار لاس داسې کوي د پیر بابا قول راکا په پیر بابا مې د قسم چې خبره داسې ده په لوی ځوان مې د قسم چې خبره داسې ده د بابا په انغرو مې د قسمی چې خبره داسې ده په باباګانو به قسم خو د بابا په انغرو به قسم خو دا شرکو ذکر آغا دا عقیده وا چې د نقصان ورکی ټکره ورکی دیم د قسم په معنا د دې چې هغه مقسم به باندې رحمت مرادی مهربانی مرادی مقسم به باندې مهربانی مرادی دا قسم قسم لگا قرآن کی راضی لامرک انہم لفی سکرتہم یعمہون سورہ حجر دعاوی آئے میاتو گو رہی سورہ حجر آیت نمبر 72 دعاوی آئے مہم سورہ حجر آیت نمبر 72 دعاوی آئے سوار لسمہ سپارا سورہ حجر
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون لعمرك والله دانو استاب عمر میں قسمی نا لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون استاب شاہد دیستا عمر یعنی استاب عمر زمان مہربانی دا انہم لفی سکرتیم یعمہون نو آلتے کہ دا قسم مقسم بھی باندے رحمت مراد دے مہربانی مراد دا دا قسم آغا ندے درین قسم دے پدی معنی باندے چھ مقسم بھی آغا پا دعا کی پیش کئیو پا مقسم بھی اگا دا پارا دا دعائیو یا دعا یا خیرہ بدعائی لگا حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ چکلا ابو سفیان مسلمان لانو اور نبی علیہ السلام بد ویلیو نو دا عرب جوابونو کو با اشعارو کیو دا شاعرائی زمانوا او خلیر فصیح و بلیو نو ابو سفیان والا جواب ورکڑے ہو حجاوتا محمدان برون تقیان وعند اللہ فی ذاک الجزاؤ تا دا محمد علیہ السلام بدوئے چغنے کو کارو پرزگارو وعند اللہ فی ذاک الجزاؤ اللہ سخت دے سزا دا اد قصیدہ ویلے ونپائی کی وئی سکلت بنیتی اللہم تروہا تسیرنک علا طرفیک داؤ یا علا کنفیک داؤ سکلت بنیتی اللہم تروہا زد بخفل اولاد باندی برشما کتاون لیدہ سکلت بنیتی اللہم تروہا تسیرنک علا کنفیک داؤ زد اولاد باندی برشما زما اولاد دی مڑشی کدا کدا پا غر باندی تا زمونگ اسونو دوڑی ورنلی دی مطلب داو زبا پا تاسو حملہ کوما او زبا در ندا انتقام خلما او پا دغ غر بدر تا دوڑی دا اسونو چاتوم حملہ باکوم نو سکل دو بنیتی اللہم تروہا تسیر النقی علا طرفے کداؤ دا حضرت حسان چکالا مکفت شوا نبی علیہ السلام حسان لے دستا فوج ورکی اسون ورکی چه اسون ورکل وی پکیدا روز غلو نو آغا آغا اسون پاگی روز غلو چستا آغا خبر پورشی تتاوہ دویلو جو کدا پغار ورطا دوڑی خیم اوی خیواتا نو آغا اسونی روز غلو لو کدا کل جسارے مکی تا درنکی گی نورنبے کدا راضی غیوتا کدائی ویوسا کدائی دو طرف نا او دو طرف تا غار دے نو آغاوی سکل دو بنیتی اللہم تروہا تسیر النقی علا طرفی کداؤ زدے پخبل اولاد باندی بور شما پلنو باندی دی بور شما کتاسو زمادا سنو دوڑے پا کدا غر باندی انلی دے کدائی غر دے اسو تا کدائی ہوئی کدائی ویتا یا وقت کی نو دا پدی مانا سالورم قسم راضی پا مانا دا شہادت گواہائی کی پیشکول او مضبوطول دا خبری لگا دا حاشرفت الملہم باندیم لکلی دی وقد یسکر القسم لتاکید مضمون الکلام تاکید دا مضمون دا کلام دا پار راضی او دا گواہائی دا پار راضی لکا فارسی بانان
اغیوی قسم بلا بے محگونی تو و ظلف شبگونی تو کہ تو محبوب دل ربائی قسم بلا بے محگونی تو و ظلف شبگونی تو زما ستا پسرو شنڈ باندے قسم دے ستا پدے تور و ظلف باندے قسم دے کہ تو محبوب دل ربائی چھتا زما محبوب آئے زلطا نیز دے نو دا قسم با مانا دا شہادت دا کلاکوالی دا مضمون دا کلام دے او دا قسم قسم پختانو کی امی پا ہر جبا کشتے و استا پا قلم میں دے قسمی نو استا پا قلم میں دے قسمی دا مانا نا چستا قلم مالا نقصان راکو لیشی استا پا قلم میں دے قسمی چتا چاہتا جواب نا دے پریخو دے تبے جواب کے مطلب دا ستا قلم دے گواہ دے چتا ہمیشہ جواب کرے دے ستا پتر میں دے قسمی نو اگا دا مانا چستا تر دے گواہ دا چتا ہمیشہ پا جنگ کی مرانا کرے دا اور اس تو نہیں راغلے دا قسم قسم دا پارا تاکید دا مضمون دا کلامی اور دا قسم قسم قرآن کریم کے دیر دے لگا قرآن کے وہی وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ وَالْعَصْرِ وہ قسمیہ دے نسمانا وَالْعَصْرِ گواہ دے مازیگر گواہ دے زمانہ ان الانسان لفی خسرن چیقنن انسان دے تاوانی زمانت دی گواہ دا چی انسان ہمیشہ تاوان کرے پاک راغلے دنیا تا پرید دنیا نہ تلے دے اور دانا چی اللہ والعصر زما دی پا مازیگر باندے قسمی نو زما دی پا مازیگر قسمی سمت دا کسدا خبر صحیح نکن مازیگر دی مالا نقصان را کی اللہ وی زمانہ دے نقصان کھولے مانا دے اکرا شیخ الحدیث سے دے ہوئی شیخ الحدیث گڑی وڑی ہوئی والعصر قسم می دی پا زمانہ باندے دا مانا ندا مرا دارنگے اللہ ہوئی والعادیات ضبحا فالموریات قدھا نو سمانا والعادیات ضبحانا شاہد دیا سنا سنگیدن کی اس چه پویا وی او منڈا وی دا اس دا قانون دے چه پویا وی منڈا وی نو دے ورسا حف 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 دا سے کئی بیا ساور سرا لکا دے دا نکئی نو ال دے بے اس لیگی لکا دے دورا زور کیزی نو دا ضبحن چا حف حف کئی واللہ عادیات ضبحا شاید دیا سنا سنگید ان کی دا مانا بکے دا مانا نا چه قسمی دی پا سنو باندے سمت دا با کزد صحیح نواما اصل مالا نقصان را کی کلے مانا دے اکڑا شابہ سے ندل دے شہادت پا مانا دے مانا دا والعادیات ضبحا فالموریات قدھا فالمغیرات صبحا دغا سے سورہ قلم کے اول کے نون والقلم وما یسطرون والقلم دا مانانا چھ زمانے پا قلم باندی قسمی اللہ وی پا قلم قسم خوڑلے شاہ گڑی وڑی وائی مڑا بس کا والقلم دل دی قسم پا مانا دا شاہد و دا گواہ دے دو مانا دا والقلم وما یسطرون شاہد دے قلم گواہ دے قلم شاہد دے قلم وما یسطرون آغچ لکی قلمونا قلم بطالی ونیون لکی کاغذ بادشاہ قلم دے او کاغذ گدا قلم دے کاغذ قاضی قلم دے او کاغذ حاکم قلم دے والقلم وما یسطرون کاغا قلم دا ڈاکٹر دے او کہ قلم دا حکیم چستا تشخیصو کی تا تولے ونے نوئی
نون والقلم وما یسطرون شاهد قلم آغا چلیگی قلمونا نو قلم شهادت پا مانا دا گواہی دے شهادت کلا کلا قسم ذکر کولشی خو قلم پا دی مانا شهادت پا دی مانا باندے نو سو کی ای پا دی مانا باندے نپوئیگی نو چه پا دی نپوئیگی نو آپ گاڑو اڈو سر شی نو والقلم او قسم می دی پا قلم باندے وګوره وی الله په قلم باندې قسم خوړلې سړی څه ګډه وړي وای قلم دلته په معنا د گواه دی قلم دلته په معنا د شاهد دی نو ته به پوه نه نو ته په ګډه وړو سر شي نو اثبات د مسلې د بارا قرآن کریم مختلفی طریقې پیش کړي کله دلائل عقلیه کلا دلائل نقلیہ کلا دلائل وحیہ او کلا الحلف قسم نو دا وائنو چراشی تبگوری سوچ بکے چپدی آیات کی اللہ سوئی والقلم وما یسترون ما انت بنعمت ربک بمجنون تقریر کے منبر تاو خاتے قرآن دی راواغست اچه قرآن دی کلاو که نو دا آیاتون رالل والقلم وما یسترون ما انت بنعمت ربک بمجنون دا دیوی نو تب خلقو توائی چه تاستا چه ما کم آیاتون ہوئی پدی که اللہ شان رسول بیانی شان پیغمبر بیانی او دا پیغمبر پا مقام او پا حیثیت باندے قلم گوا کئی قلم دو چا دے نو قلم جنس دے یسترونی جمع رارا دا ہر چا قلم چے دے اگا پا دی گواہ دے و شاہد دے چے پیغمبر لیوانے ندے اخیار دے نو اخیار چے کم خبرہ کری نو اگا خلق منی اخیار چے کم کار کری نو خلق آگا سے کار کئی اخیار چے پا کم طریقہ کارو نکڑی نو آگا سے خلق کئی نو پیغمبر تا اللہ والقلم شاہد دے قلم وما یسترون آغا چه قلمون لکی ما انتا بنعمت ربک بمجنون تلی ونی نی نو تچی کم کار کے دو خیارو کار دے دا عقلمندو کار دے نو پیغمبر غم سنگ کرے ہو خادی سنگ کرے ہوا نو پیغمبر جوان سنگ تیر شو عبادات سنگ کری رادی چاگا سیو کو دستا تقریر دے کنا تقریر سے گران کار دے خو چه قرآن دیز دایی چه قرآن دی نیز دا نو تب کسای وای نو دا خطا خطیبانو کتابونه بگوره خطبه پلان خطبه دا پلانی خطبه دا پلانی که اغبا سی کسای بے شروع کری نو کسای که بدا پتا لگی چی رشتیا دی او که دروغ دی خو بودای لالا و بودای رالا اتا وہ بودای گان کسی بکے سڑیه دا قرآن مقاصد وایا مارگرو تا میرے شمس العزیز ادائی با پروگرامونا کولا نو تقریری مقابلے باوی یو رد ما کینول ما وطوی زمنگا موقف تاسو بدلوی تاسو تقریری مقابلے شروع کری دی نو دا طالبان کم طرف تا بیائی تاسو تقریری مقابلی کوئی نو دا طالبان کمرہ کی زان پسیور بند کڑی یہ وی لالا لنا ماما لنا کاکا لنا تا لنا ما لنا خطبہ شروع کلی دا ابل ارام دے خطبہ یو شانوازو باسی بلبل ستاز خدای پا دی اختا کرل زمان طالبان خو علماء دی خو علمی شوکو دا تحقیق شوکو نو تاسو کو دا پنجاب خطیبان جوڑ کر دا پنجاب خطیبی شوتی باولی لری لری او خواہ کی بے کے ناستے نشے کہ کے ناستے نو تب آئے گی دا پشکال باران را باندے شوئے دورا شوتی اولی یہ سننا نا خطیبان تے مجھوڑوی مائے علم تے شوق پیدا کئی
نو طلباو توای خلاصه باوري اصول باوري د قرآن دی آیت تحقیق بکئی په یو موضوع باندې به د قرآن آیاتونه پیش کئی نو تاسو دا جوړ کئی نو تاسو ته علم شئی خطیبان ته جوړوي دا خو جټی خبره ده نو هغې نه بعد بیا خبره لږه بدله کړه دا به وله لږه مخه نیسي کله چې ته یو آیات ووایې نو د هغې مقصد شروع کا مقصد خلکو ته ووایه هغه به بیا د هغه د زړه نه نه وځي پخوا پنځپیر ته د سوات نه یو کس به راته امي سړی او ساده سړی بیا زما درس له به راته د شیخ القرآن درس کې به بیا زما درس کې او دغه ځای پورې په دې کمبر باندې یوازې هغه به ناست و یو ونه وه د هغې د لاندې یو ورځ راغې نو سترګو کې اوښې ګرځېدې ما یې ولې وی زما نه چا قرآن پټ که نو ما قرآن کریم کې د څه لیکلي وی نه نو ما خیر دی زه به تاله بل د هغې نه ښه قرآن مجید درکړم نو ما ښه قرآن والا راړه ښه کاغذ والا دغه والا ما نه دا والا وی نه دا نه ما له خپل قرآن نو ما ورته وی ستا قرآن څنګه و یو ساده قرآن جومات کې پروت وی داسې و نو ما دا والا که نه وی نه نه زه بل کې نشم ویلی نو ما بل کې نشي ویلی وی او هغه به پورې ناست و اواز به ما دې ځای اورېده چې مازدیګر کې به ځان له تکرار کو دا ترجمه به ښه صحیح ترجمه به کوله نو ما ورته ویلي وی ما له هغه خپل قرآن کې راځي ځکه ټول عمر مې په هغې کې د شیخ نه ویلی او تا نه مې ویلی دی نو ما ورته وی تاسو سبقونه وی ما خو هېڅ نه دي ویلي زه امي سړی یم ما ښه دا کېناستم ورسره خبرې مې ورسره شروع کړې چې لږ غوندې دی خوشحاله شي نو ما ته یې ویلې زه په سوات کې د دې چارباغ علاقې و اوس وفات شوی دی الله دې وبخي نو وی زه میان به مې نیول جال به را سره و میان به مې نیول او د دې پنجپیریانو سخت خلاف وم د شپې مې خوب ولیده او دا دوره را روانه وه ما ته دورې پته نه وه نو زه میان نیومه او دا سیند د بره نه سیلاب راغی چې سیلاب راغی چار چاپیره سیلاب دی اوبه دي او د منځ کې لږ غونته ځای ټاپو دی زه په هغې ولاړ یم او غم دی را سره چې دا اوبه سیلاب مې وړي په دې کې چې مې کتله یو سړی لامبو وی او زما خواله راغی زه د مټ نه ونیولم ما ته وایي بېغمه شه راځه په دې سیلاب کې هغه لامبو وی او زه د مټ نه نیولی یم زه یې پورې کړم په کمر یې ودرولم ما ته یې ویل چې ځه چې هغه روان شه نو ما تپوس وکړه دا څوک دی د دې خوب حالت دی یو کس ما ته وایي چې دغه پنجپیر مولانا صاحب دی که نه شیخ القرآن دا پنجپیر مولانا صاحب دی ما چې ښه وی چې څنګه راویښ شوم شپه وه وی ما ښځې ته وی چې ما له بستره وتړه وی څه کې ما چې پنجپیر ته ځم وی هغه راته ورته روغې که لیونۍ دې شپې ته وګوره وی ما چې بس هر څه چیز ځمه وی بستره مې په خپله راغونډه کړه او بستره مې په څادر وتړله پړې ونه وی هغې مې رور له اواز ورکړه ګاونډ کې مې د رور کور چې راشه د دماغو کې څه چل شوی دی راپاسې بسترې غونډه کړه چې پنجپیر ته ځم رور مې راغی خپل مې راغل وی ما ورته وایي چې روغ موټ یم لیونۍ نه یم خو بس ځم پنجپیر ته هغې رانه پیسې پټې کړې وی ما چې پیدل ځم خو ځم وی چې د کوره راووتم را روان شم رور راپسې پیسې راړې چې زه دا واله اوس ورشه نو تپوس مې وکړه چې پنجپیر کوم خوا دی وی هغه وخت کې بس ته وختم را روان شم پنجپیر ته چې رالم درس شروع نو په درس کې کېناستم او اکه چې زه هر کال راځم درس له قرآن اورم قرآن مې زده که او داسې ښکلې معنه به یې کوله
چې صحیح معنا به کوله او هغه خپل قرآن کې راځي بلکې نه راځي رااله ځکه ما لفظي قرآن نه ویلې ما دلته قرآن وی خو معنا مې زده کړه او الفاظ وامه خو هغسې نشم ویلی چې څنګه سړي ویلي نو معنا به وي او لفظ به نه وي روان به او ترجمه به کوله ترجمه چې صحیح زده کړي د قرآن په خوند به پوه شي عقیده به دې سم شي عمل به دې سم شي خو چې قرآن صحیح وایي او جنین دغه ګاډې وړې به وایي نو والعصر او قسم مې دي په مازدیګري والعصر ان الانسان لفی خسر شاهد د زمانه شاهد د مازدیګر نو دا څلور قسمه خبرو باندې ثابتوي کله په دلایلو عقلیو کله په دلایلو نقلیو کله په دلایلو وحیو او کله الحلف قسم سلور دی ممدات یعنی سلور ممدات و تزکا وایو چه دا مقصود بی ذات ندی دا د بل شي د پاره ممد دی مضبوطون کې دی یو دا غنه دی الجهاد فی سبیل الله تعالی دیم دی الانفاق فی سبیل الله تعالی دریم دی التنظیم او سلورم دی الاداب دیو یو لگ وضاحت کرو جہاد جہادا یا جہادو بمانا دو کوشش کرولو ہند اللہ دو دین دو اشاعت دو پارا کوشش کول او جہاد بیا پا دیار لس قسمہ باندے دے دیار لس قسمہ پٹولو کے لوی جہاد اگر قرآن کریم اشاعت دے وجاہدہم بھی جہادا کبیرا سورت مکی دے جہاد لا نو فرض شوے قتال نو فرض شوے اول تے پیغمبر پاک توئی وجاہدہم بھی جہادا کبیرا جہاد کرد دائی سرا پا بیانولو دا قرآن باندے جہاد لوئی جہاد اگر بیان دا قرآن کریم تویلے دے اور بیا با دا جہاد دا اقسام اگر با انشاءاللہ منگا سورہ بقرہ کی بیا تفصیل سروائیو او صرف تاسو درست دا کئی چھ جہاد پا دیار لس قسمہ باندے دے دا جہاد دری منازل دی یو دا جہاد نہ دے قتال فی سبیل اللہ تعالی او داغی دری منازل دی یو منزل دا افراد و تربیت یو منزل دا افراد و تربیت چه افراد تربیت یافتہ شو سپاہی مجاہد اگر تربیت یافتہ شو دویم منزل دا ملک اصلاح چه مجاہد تربیت یافتہ او ملک اندرونی اصلاحی امنی نوالا بیا مجاہد جہاد کو لشی پسرحاد کمل کے اندرونی گڑبڑی پسادی نوابت بہار سرس جنگو کی چمل کے دن فساد دے نو مجاہدین فوج آغا ملک کے دن عالمی بہار باغی بارانی سربس جنگو کی او دریم منزل دے دا کور اصلاح
که د مجاهد په کور کې فسادي نو دې بهر جهاد نشي کولی چې د په کور کې فساد دی پلار رونه اړم دي ښځه او مور اړم دي جنګ دی د مجاهد جهاد کوي او ښځې دغسې یو خوا بل خوا نو بیا جهاد نه کېږي نو اندروني امن دا درې ضروري څیزونه دي یو د مجاهد تربیت یعنی د افرادو اصلاح دویم د ملک اندروني امن او دریم د کور اندروني امن چې کله دا امن راغی نو بیا به مجاهد میدان ته وځي او بیا به میدان جنگ کې جنگ کوي د هغې نه بعد بیا فتح او شکست چې راشي نو د هغې دپاره قوانین قرآن کریم دا ټول ذکر کوي د مجاهد د تربیت دپاره اصول ذکر کوي لسو پینزه متعلق د عقیدی او پینزه متعلق د عمل چې د مجاهد عقیده هم سمي عمل هم سمي بیا د ملک د اصلاح دپاره اصول نو هغه هم قرآن کریم سوره بقره کې څلور اصول ذکر کوي چې ملک اندروني امني او امن ال راځي چې ظالم نه بدلا غوښتل شي مال په قانون شرعي تقسیمیږي هغه اصول دي بیا هغه به موږ په خپل ځای وایو بیا د کور د اصلاح دپاره اصول نو هغه سوره بقره کې 18 قوانین ذکر کوي نو ته چې یو آیات کې سوچ کې ته به ګورې چې په دې کې د فرد اصلاح کوي مجاهد تربیت یافته کوي مجاهد له تربیت ورکوي که نه د ملک د امن خبره کوي او که نه د کور د امن خبره کوي نو چې کله ته آیات کې سوچ کې نو تا ته به پته لګي کله به د سپاهي او د مجاهد تربیت کوي نو د هغه د عقیدې اصلاح او د عمل اصلاح به کوي که یوازې د عمل اصلاح کې او د عقیدې نه یې هغه جهاد نشي کولی چې هغه چغه وایي نعره حیدریه نور یا علی مدد اب ایسے ملک کی جہادو کی آدھا ملک پارا جہاد نشی کولے چرا چگو یا رسول اللہ اگا چگو یا غوث العظم دستگیر نو اب ایسے مجاہدی اول دا ہر سنامت کی دا افراد و اصلاح دا بیا دا ملک اصلاح او چې د ملک اصلاح وشوه نو د هغې نه بعد بیا د کور اصلاح چې کورنۍ اصلاح وشي بیا چې جهاد کې نو د هغې دپاره دوایي اسباب چې ته جهاد کې نو د څه دپاره کې جهاد دے خود صد پار دے نو دوائی سدی اسباب یو شرک ختمول دیم حمایت دا مظلوم دریم چې وعده در سره کړی دا او ماته کړی دا نقض عهد کړی دی نو د هغه سره به جهاد کې څلورم چې تا سره مقابله کوي او جنگ کوي نو بیا به ورسره جنگ کې
او دا به موږ انشاءالله چې خپل ځای له راشو نو بیا یې موږ تفصیل کوو چې کله مجاهد تربیت شو ملک اندرونی امن راغې کور کې اصلاح وشوه اوس مجاهد میدان ته وځي نو چې مجاهد میدان ته شو اوس به په میدان جنگ کې دی څنګه جنگ کوي او د ده لپاره به څه پکاري لږ ورته کې وضاحت کوو سوره انفال راواړوي سوره انفال اسې مشت نمونه خروار خایو تفصیل به موږ بیا په خپل ځای کوو سوره انفال يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله اول د مال خبره ذکر کړه جهاد ګوره د مال د پاره نه دی دا زیاتی شی دی دا مقصود نه مال مقصود نه دا نه چې ته ځان ته وایې مجاهد خلکو ته پیسې راولېږه دا به د مال لپاره جهاد دی جهاد دغې ته نه وایي چې ته د مال لپاره کې جهاد د توحید د اشاعت دپاره دی جهاد د کفر د ختمولو دپاره دی نو درې اوامر ذکر کړل اول په دې عمل پکار دی یو فتقوا الله یریږئ یا الله نه او الله چې مجاهد کې به تقوا وي دا الله نه به یریږي هغه کار به نه کوي چې الله پې خفه کېږي دا نه چې ته خلکو ته پیسې راولېږه او ظلمونه او زیاتي فاتقوا الله او یریږئ د الله نه دویم واصلحوا ذات بینکم اصلاح وکړئ خپل منځ کې دا نه چې یو ډله به ځان له مجاهدین وي نو بله ډله ځان له شل ډلې به یو به د جهاد کومه او د هر یو په خپله کې به په یو بل ورځي نه نه دا جهاد نه دی جهاد دپاره مونځ فرض دی که یو سړی د مونځ د فرضیت نه انکار کوي نو کافر کیږي خو که یو سړی غرمه نیت وتړي مولوي صاحب ته وایي زه مونځ کوم نو هغه به ورته وایي چې مونځ نه کیږي په غرمه کې مونځ کوم ځای کیږي مړه مونځ خو څه ټیم دی که یو سړی نورخاته ته مخکې او نیت تړي او بل ورته وایي چې هلکه ته څه کې وایي مونځ کوم دی ورته وایي دا نه کیږي دی وایي زه یې کومه ولې نه کیږي نو مونځ دپاره اوس شرط دی مخ به قبلې ته وي او دس به دې کړی جامه به دې پاکوي شرطونه دي نو د جهاد دپاره به شرط نه وي د هغې دپاره هم شرطونه دي که نه نو شرطونه څه دي لږ وګوره د فقهاو کتابونه دا خو نه چې هر سړی دی بس اړم یې زه جهاد کوم نوم یې والا جهاد ایښی دی واصلحوا ذات بینکم اصلاح وکړئ خپل منځ کې او دریم واطیعوا الله ورسوله اطاعت وکړئ د الله او د پیغمبر د الله دا درې واړه اوامر دي فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم واطیعوا الله ورسوله درې واړه اوامر دي اول به دا منې الله نه به یارېږي اصلاح به اول خپل منځ کې کوي دا جدا جدا ګروپونه دي اطاعت د الله او د پیغمبر به کوي چې کله دا ذکر کی نو بیا د مومن صفتونه ذکر کی بیا میدان جنگ ته ووتې او په میدان کې ته جنگ کې د کافرو سره نو د هغې دپاره جنگ به بیا څنګه کې
پین لسم آیات ہو رہی آیت نمبر 15 یا ایوہ الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الادبار ومؤمنانو کلاچ مخامخ شئی کافر سر گنا کیے فلا تولوهم الادبار نماڑوی دیت شالرا اس میدان توتے تربیت شوی ملک امن دے کور کے امن دے او مجاہدین میدان تشو نو بیا بسنگ جہاد کئی بیا بدا سی جہاد کئی چی پس سینہ باندے بگولا ایلی پشا باندے تختی بیا با پس سینہ باندے گزار لی بیا بچے جہاد کے بیا بے سنگ کے بیا بچہ دا نہیں ہے عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ دا امام ابو حنیفہ شاگرد داغی کتاب دے کتاب الجہاد او عبداللہ بن مبارک اکثر عمر آغا پا جہاد کی تیر شوئے ہو آغا دے میدان جنگ میں او خط لکلے ہو فضل ابن آستا ورتے لکلی ہو یا عابد الحرمین اللہ ابصردنا لا لمتانک بالعبادت تلعبو او پارمینو کے عبادت کا ان کیا کتا منگا میدانی جہاد کی لی دلے تب اپو ایشوی چھتا عبادت کے لوبے کے من کان یحضب خدہو بدموعی فنحورنا بدمائنا تتخذبو تاسو آغسو کے اچھا ننگیوں بو خوبان دلوند کھڑی دیئے او منگا خلقیو چه زمان سینی پا وینو باندے لوندے شوی دیئے من کان یخذب خدہو بدموعی فنحورنا بدمائنا تتخذبو ریح العبیر لکم ونحن عبیرنا واجسنا بک والغبار الاتیبو تاسو لئی دا مشکو دا انبارو غبوی مبارک شی او منگ لادا سنو دخپو غپلاکار دکترو غشلنگار دے مبارک شی ریح العبیر لکم ونحن عبیرنا واجسنا بک والغبار الاتیبو وَلَقَدْ أَطَعْنَا مِن مَقَالِ نَبِيِّنَا قَوْلٌ صَحِيحٌ صَادِقٌ لَا يَكْذِبُ منتا دا پیغمبر خبر راغلی دا اوغا در جمع ندا لا يَدَّمِعُ غُبَارُ خِيلِ اللَّهِ فِي أَنْفِ امْرِئٍ وَدُخَانُ نَارٍ تَلْهَبُ چاگا دا اسونو دخبو اگا دولی چاگا اس پہ موتر سیدلی آغا او دا جہنم اور با اللہ نے حضائی کئی مجاہد با اللہ جہنم تنور دائی لا يدمع غبار خیل اللہ فی انف امرئ و دخان نار تلہبو هذا کتاب اللہ انتق بیننا لیس شہید بمیت لا یکذبو دا اللہ کتاب گوا دے شہید بس من دے هذا کتاب اللہ ينطق بیننا لیس شہید بمیت لا یکذبو جہاد اغاو اغا خلقو جہاد کرے ہو چاگئی دی جہاد پا مقصد پوئے دلو دے جہاد کئی جہاد دیتا ہوئی چھے جہاد بدنام کا جہاد دیتا ہوئی چھے مجاہد بدنام کا اغا کاروناو کا جہاد دیتا ہوئی جی مسلمانانو خلافو کا جہاد دانو جہاد نم دا بدنامونو دا پارا انگریز راو لگید نو آغا مختلف طریقے اکڑی ملا دا بدنامونو دا پارا پیدا کر مجاہد دا بدنامونو دا پارا پیدا کر آغار سے تباہ و برباد کر میدان کی اولاری نبی علیہ السلام اولار دے میدان کے اغوئی انا نبی لا کذب انا ابن عبد المطلب زی پیغمبر ما درو جن پیغمبر نیما زد عبد المطلب دے خاندان نیما
یو پیغمبر ما دویم د بہادر خاندان نے ما ز میدان پریدما زبرستو کیگما او میدان کی آوازی اولار دے نشفی چگا والی شوا صحابوی من چرا پاسی دو چه منگو قتل نبی علیہ السلام د میرے د طرف نرا روانو د بحرنا او بشاتور آسوان دی سورو اتور لاس کیوا علی رات زیوی اسم نشته زو گرزه ما چکارو دا سے خلقو جہاد کرے ہو صحابی پا سینہ کے نیزہ تلی دا او خپلوین رالیه پا مخراخ کاگی اگوئی فستو رب الکعبہ فستو رب الکعبہ زماد خانہ کعبی پر رب قسمی کامیاب شما زماد خانہ کعبی پر رب قسمی کامیاب شما جہاد دیتے ہوئے علامہ اقبال ذکروئی فضائی بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو فضائی بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار بھی تو دا بدر اگا فضا پیدا کا اس بہم فرشتے استا امداد لرازی دا بدر اگا فضا سوا عقیدہ سوا ماوا عمل سمو مجاہد تربیت آفتاو دا افراد و اصلاح شویوا او بیا غی جہاد کو ندرے سوا و دیارلس بزرگونو زورو ریدل دا مسلمان فوج پر لکونو دے و کمزوری زکا آغا شے نیشتے آغا طریقہ نیشتے زکا لنبائی داوی یا ایوہ الذین آمنو اذا لقیتم الذین کفروا زحفان فلا تولوهم الادبار ومؤمنانو کلاچ مقام شئی کافر سرب گنا کے فلا تولوهم الادبار ماروی دیت شالرا کافر سر مقام شوی بیا بہت شاکینا او جہاد چکے نسلبہ کے دیلا کے چھ ملک فتح کم کشمیر زمادے کشمیر سر غرق شی تو دیل آرامی جہاد چکے نسلبہ کے جہاد بعد شرک ختمون رپارا کے سورہ توبہ یو کم دیر شمیاتو گو رئی سورہ توبہ آیت نمبر 29 قادر الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الاخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين اوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر جنگ کئی دا کسانو سرا چگئی ایمان نراڑی پا اللہ نبرد آخرت باندے ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله او نہ حرام یاغا چھ حرام کردی دی اللہ پیغمبر دا اللہ نظر نیاز دا غیر اللہ اللہ حرام کردے نچے پا ملکی درگاہونا آبادی نظر نیاز شروع دے محکمہ اوقاف علمداو زیارتون پخپلا قبضہ کی اغسطی دی او دا آغای اغا نظر او منخت اغرا جمع کئی آغای جہاد کو لیشی جہاد کو دے دیلا چکم حرام خوری اغسر بجہاد کے چھ حرام انہیں منع کا خدا ہر سڑے نا دے پار با امیر با اڈر کئی حکم کئی جمع ہر سڑے با ٹوپک نرا لی یا ایوہ قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الاخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله او نہ حرام یاغا حرام کردی اللہ پیغمبر دا اللہ ولا دینون دین الحق او دین نگر دائی دین نشتیا من الذین اوتوا الكتاب حتی یؤتوا الجزیة عن ید وهم صاغرون تراغی پورے چور کی جزیہ او دیوی ذلیلہ سمطلب
د مسلمان په ملک حلال بهر حلالی او حرام به حرامی کافر د مسلمان ملکی اوسیگی جزیه به ورکی او بیا بداغ وینا بشاند وین د مسلمانی داغ مال با بشاند مال د مسلمانی چی جزیه ورکی نو بیا بداغ وینا داغ مال بشاند وین او د مال د مسلمانی بیا بداغ خیال ساته دیم دا چه جهاد که نو ده حمایت ده مظلوم ده پارا بکه دانه چه تو ظلمونه شروع که او تو ظلمونه کوا نه ده مظلوم ده حمایت ده پارا جهاد بکه لگه سوره نساء آیت نمبر 75 گو رئی ما خوی مضمون ده جهاد بیا رستو آئیو خدا لگون تاکی بے وضاحتو کو سورہ نساء آیت نمبر 75 پینزاوی آیم فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ نوار پسیوئی وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ سدی تاسو لرا چه تاسو جنگ نکوئی بلارد اللہ کی والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون حالانکہ سڑی دی خزی دی معشومان دی غراگیر دی او غی چگی وی ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها وربض منگا اخی من لرا دے کلی ناچ ظالمان دی دی اسی دن کی ننو مظلومان را گیر دی چرتا آفیہ صدیقیہ را گیر دا چرتا بل را گیر دے چرتا بل را گیر دے فلسطین کے مسلمانان را گیر دی نستاو دا ذمہ داری نا استاو دا فرض ندی والولدان الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها وجعل لنا من لدنك وليا وجعل لنا من لدنك نصيرا مسلمانان راگیر دی آغای چوئے باسی اللہ منگ لا امدادی پیدا کا نستا ذمہ داری نا تو دان نا ازگار نشونو نخفلو نا ازگار نشونو پردو سر بس جنگو کی درین دا چچا وعدہ ماں تکڑا تاو سر وعدہ کردہ وعدہ ماں تیو مسلمان سر وعدہ کردہ وعدہ غمہ تکڑا بیا انتا سر جنگ گئی فَإِمَّا تَثْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ نکوم امید دیدارا پا جنگ کے فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ دا سی وہا چی اولاد تا نصیحت گئی وی اروا پا دیبان دے آغا سوکا چی رستو دین دی بیا دا سی وہا چی اولاد تا نصیحت گئی چی گوروین چھڑے شرد بے من خلفہم بیا دا سی والوں میں چیسے گرول را گرولو بیا را ٹوکرائی کا سمو چیادو لری چی بیا اولاد تا ہوئی چی گورے خوالی ورنشی بیا سم عمل گئی در سرا فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون خام خاچ دی یادو ساتی دی لرا بیا ور سر دا سکارو کا چطول عمر یادی فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون اتروا بدیبان دی آغا سوگا جرستو دین دی لعلهم يذكرون خام خاچ دی یادو خاتی دی لرا سالورن تا سر جنگ کئی نو بیاور سر ہوکا اسمو ہے ہوکا دے در سر جنگ کئی دیر آگے زان بادر بادر کئی زان زور زور کئی نو بیائی دا سے عملی ورسروں کا چیادو لری سورہ توبہ آیت نمبر 36 پاک دیرشم آخر دایات وقاتل المشرکین کافا
کما یقاتلونکم کافا جنگو کئی مشرکین سارا ٹول کما یقاتلونکم کافا لگا جنگ کئی تا سارا ٹول وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ اور پوشی یقیناً اللہ سرد متقیانون دے اللہ وستا امداد کئی وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ اتارے نو کے خنجر دشمنانی دین کی سینے میں علامہ اقبال ہوئی اتارے نو کے خنجر دشمنانی دین کی سینے میں یہی ہے عزم اپنا اور یہی اپنا ارادہ ہے بیا داس جنگ اور سروں کا چیادو لڑی چی بیا دے خوال رانی شی مضمون دے جہاد دویم دے مضامین و ممدون دے الانفاق فی سبیل اللہ تعالی چی مالو لگوئی دے اللہ پا دین باندے مالو لگوئی دا اللہ پا دین باندے دے پارا چی اشاعت توحید شی او دا اللہ دین خور شی لگا سورہ بقرہ یوصل پینزنوی آیات اگرئی 195 میں سورہ بقرہ آیت نمبر 195 میں یوصل پینزنوی وَانْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ خرج گئی مال لرا پلار دا اللہ کی وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ مگر رویزان نخفل اللہ سنا حلاکتا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ مگر رویزان نخفل اللہ سنا حلاکتا مالو لگوئی زان محلا کوا سمطلب ہو کتا مال نلگے کافر بزور اورشی نو مال بونگر نوالی تا بونگوجنی دجوز شمس الائمہ سر کبیر کے معنی کئی وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ اے بجمع الاموال پجمع گولو دا مالونو باندی شتمال جمع کے دا اللہ پا دین باندے نلگے نو کافر با زور ورشی مال بم در نوالی او تاب موجنی نو ترغیب ورگئی انفاق تا چمال اولا گوئی سورہ حدید لگو گو رئی سورہ حدید نو آلتے کے ترغیب ورگئی انفاق تا چه مال اولا گوا او داغی پینز وجه بیانیو ترغیب الانفاق بالوجوه الخمسہ ترغیب ورگئی انفاق تا او داغی پینز وجه ذکر کئی چه مال اولا گوا دا اللہ پا دین باندے او کتا مال نلگے کافر بزور اولشی استان با مال والی اب یا بدغا سے ناستے مال بندر نلارشی او تاب و موجنی نو دا اللہ پا دین باندے مالو لگوا لسم آیاتو گو رئی ترغیب الانفاق آیت نمبر 7 گو رئی سورت حدید و اجتماع سپارہ آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ خرچ گئی جاغ مالنا چگر دلی تاسو ناس پاگی باندی اول وجہ ودا مالستان دے مال دے اللہ تی پکی نولے
نو اللہ وی لگوانو لگو مال داستان دے مال دا اللہ دے خطی پہ کینولے پا مال ننے پرونی بل کینولے ننے تکینولے پا مال سباب بلی تتی زی نو تی پہ کینولے نو دا مال لگو دا اللہ پا دین باندے وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ اول وجہ دا مال ستان دے مال دے اللہ او تے بگینا ولینو لگو دا اللہ پلار باندی مال دیم وجہ زیرہ ستا دے خواسم اللہ تا پاتی کی کنا آیت نمبر 10 وما لکم اللہ تنفقوا فی سبیل اللہ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اللہ تا پاتی کے دل آسمانو دزمکو دی زیر استا مال دے خواسم اللہ تا پاتی کی گی نوی لگا وکان صلی لگا دلی دا پیس پکلا کے گی دلی دا پیس پشان دے پکلا کے گا مب پر دی مال وی لگا دیم زیرستان خو اللہ تا پاتی کی گی او تبت نزے درم وجہ زیرہ اللہ لے قرض ورکا آیت نمبر 11 من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضائفہ لہو ولہو اجر کریم سوک دیا کسے چور قول بہو کی اللہ لور قول خیستا دوچان بکی اللہ دلا دد پارا نزارہ مال ستا دے خو اللہ لے ورکا ویلا گوانو اللہ بدل دوچان کی دیری کفار لکنا ولگو چا اللہ دل دیر در کی بلا وجہ سالورم وجہ حقیقت دا مال سے مڑا چھتا پی دورا انخطے نت زکاة ورکے نت صدقہ ورکے نہیں چاہتا لگے ندر چاو کھوڑے شلم آیات اعلموا انما الحیات الدنیا لعب و لہون وزینت و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد ہوا شیبی شک جوند دنیا لوبے و بستی زینت دے لوی دبے و بلبان دے زیادوال دے پمال و پا اولاد کی نو حقیقت دمال سے دے لائبن و لہون اصل لوبے و بس او زینت او پیو بلبان دے لوی ایو وی ماں سخا سل دی بلوی ماں سخا زر دی نور دے مال سے ایسے دے پینزم وجہ کتا مال دیل ساتلی چی پماو تکلیف رازی اور دابا میں پکار رازی نو تکلیف بدر نہ لرکی نو تکلیف خونشی لرکولے آیت نمبر 22 ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرها ان ذالک علی اللہ یسیر آیا چرسی کی سے مصیبت زمکہ کی نراسی کی سے مصیبت زمکہ کیام اور نتاسو تیوازے اللہ فی کتاب من قبل ان نبراہا مگر لکھ دے بکتاب کے مخدہ غنا چھ پیدا کرے دے مخلوقات لرا نسوات لب اللہ چکم تکلیف مقرر کرے اغدر نمال نشی لرے کولے نو بیاو لدے مال پورے دورا ترلے دے اولگا و مال دا اللہ پا دین باندے اولگا و مال دا اللہ پا دین باندے پا مدرسو پا طالبانو پا دینی زائنو مالو لگوا کتا دے لئی خودے چداو زمان پا کار رازی و مانا با تکلیف لرگئی تکلیف نیسی لرکولے نو درین مضمون الانفاق فی سبیل درین مضمون الانفاق فی سبیل اللہ تعالی چھ مال اولگوئی دے اللہ پا دین نو کل چھتے آیات کے سوچ کے تبا گوری چھ پا دی آیات کے کم مضمون پیش گئی
نتبا بخفنا پوئی ما صاب من مصیبت الا فی کتاب من قبل ان نبراها ان ذالک اللہ نتبا بخفنا پوئی گی چپدی کی ترغیب ورگئی انفاق تا چمال دا اللہ پا دین باندے اولا گوئی درم تنظیم او سالورم آداب او اغاد تفرین بعد بوائی زی نیم گھنٹا تفرین